نن سبا ډې رزيات مصروفه ده یو خبر او هغه دا چې زه مصروف یم تقریبا نن سبا د چا سره دومره وخت نوي چې انسان بلشاله تایم ورکی انسان د خپل خياراتو ایظهار وکي او هغه سيزونه چې کم زمونږ د مخکې معاشره کې به دغه خیال بساتل کې دوه ډېرو خبرو له راز به ساتل کې دوا ټوله خبره ورس په رضبان ختمي کې لګیا دي او تقریبا کچره سوک داسې وایو نو بد به نوي چې هغه محبتونه محبتونه چې څه شی ول بنیاد او هغه عزتونه چې کم شی ول بنیاد او هغه اتفاق چې کم سونه ول بنیاد او هغه د محبت او د اتفاق او د تعلق او درابطي او درشته چې کم بنیادی سونه او تقریبا هغه ټول په ختمي دوه باندې دي او ختم زکه شول چې تقریبا نن سبع نفسان نفسیدہ او هر څوک داوی جیزا مصرفه یا وکلا کله کل دا هم ویلې شي چې ز مصرفه نیم خو دومره مصرفه امزه چاله ټیم نشم ورکول خو کچره او کتلی شي دا وخت چې دا په تیرې دوه باندې دی دا ورځ او شپه داسې زر زر تیږي لکه ګنټې شو او دا ګنټې داسې تیریږي دا ورځ داسې تیریږي اچې د انسان سوچ او فکر انسان خطا شې شې دا سمره ورس په ورځ باندې سحر شو ما خام شو سحر شو ما خام شو چې خلکو ته وای چې سړو ته وای چې ورزې څنګه دي چې بس ډوټې لاړ شو را شو ډوټې لاړ شو او را شو ځنا نه ته وای چې ورزې شپه څنګه دي چې بس سحر ناشته کو ما ګرمې روټې تیاری کو بیا ما خامې ما خام روټې خرو بس پخو او خرو او یصاب کتابه څوک نه منی که جره سوچوشي دا ټول د ژوند نه آ او د وخت نه برکات چې د وچت شوي دي اغه برکات اوچتي دوه وجنه زمون حالت ته ده پور راغی چې اغه خو ګیریشتیم کمزوري شوي کم محبتونه وغم خراب شول کم وجری به آباد وي پتر تر بور باندې بابا دی و اوس بیٹک شو او رونه په بیٹک کې اوسيګه بیٹک کم وران وی جاړ د یو جریبا باد وی چې پر دوکلو نه به خلک راتلل مقصد مده ټول خبرو دوستانو داده چې دا وخت چې د ببرکته شو او ببرکته بنیاد وجه هم داده کوم سيزونه د سومر اهميت لایق دی اغه اهميت والا اسې زونه چې دا ادمه اهمیت په مرتبه کې او ګرځېدل کم سې زونه چتا زیات اهمیت ندي ورکول په کاراغیتا زیات اهمیت مېلاشو او کشرې د امام شافی رحمه الله له یو خبر از وړاندې کوم او هغه دا چې امام شافی رحمه الله له فرمای د مذهب امام تیر شوې سلوور مزبونه دي باقي کې امام شافی رحمه الله یک فقیه وای فقیه کم محدث وای محدثو کمتکلم و عید علم کلام امام خود په کول ډیر زیات وړ مقام ور کړو غو زال نه خبره دا امام شافی رحمت الله علیه فرمای جماعتو لمر د خو خلق په ناسته کې تیر شو ټول عمر ماده ډیرو فقيهانو د علماو د مجتهدینو د مفسرینو د محدثینو چې اکابر اکابر لوی لوی خلک تیر شوی جماعتو لمر پاږي کې تیر شو که ډیر خبرو کې ما دوه خبرې دوی نزدکړې دي یو خبر ما داس د کړې ده فرمایل به چې دا, دا وخت قدر وکې دا وخت په نیک اعمالو کې راول او کرام نوستو فرمایي چې دا وخت په مثال د تورې دي یا به تا کټ کې یا به تا کټ کې او دستا کټ کول دا چې دا, دا وخت قدر دان ک اقمتي کا او د اخرت تیاری پکې وکا خدای پاک درځات تیاری وکا خدمت خلکو کا د بندگان په خې غړه کې د وخت صرف کا نو فرمای چې د وخت د تورنه کته استعمال کړو په خې غړه کې په خیر کار کې خو د وخت تامات کو او کچره دا وخت د ستا ماتنو کو د اغه تور له کتاب ماتي او تاب, تاب په داس کارونو کې مشغوله کوي چې اغه کارونه بدستا د حلاکت د دنیا او د حلاکت د اخرت ذریعہ جوړيږي او فرمایي چې دویم نمبر 16 ماده ټول عمر د مشایخ د ناسینه ما دویم نمبر 16 د کړه دی چې د انسان نفس چې دی د انسان نفس دا یو تختې دلې استي بس کتاره ټیم کو تپ کې ناشته او تا د اغه کې نیک اعمال او کې د نفس ته مسروفه کو خو تا کمال ته ورسې دي او یا د نفس چې تختیدل استه کچره تا کابونو کو نو دا د نفس بطاب غناہوںو کې مشغوله کی نو دا نفس شه د یو سوړلی دا کته په کې نهسته نو ته نیک اعمالو طرف ته لاړې دا نفس ته خیر طرف ته بوزي دا رب رضا طرف ته بوزي دا, دا دوه جهانو کمیابې طرف ته بوزي او کچره دا نفس په تابا نخپی کې خودي نو بیا به دا نفس ته اغي غناہوںو ته او اغه د حلاقت زین تب تابوزی چې بیا به ته نه د پسر باندې پويږي او نه به د خپل خبره او د ژوند په ویخ باندې پويږي نو دیوږي امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ دغه قول پیغام اومده دی چې دا, دا وخت کڅوک برکتی کول غواړي او دا وخت کڅوک قیمتي کول غواړي علما وايي کوي چې وخت قیمتي کوي نو امام شافعي رحمۃ اللہ علیہ فرمایي دا د خبره ماز د کړي د علماونه چې وخت هله قیمتي کوي چې ته د الله درزا په کارونو کې وخت تاتیر کې دا وخت هغه کارونو کې صرف کې چې څه کې د دنیا او د آخرت کمیابي ده